بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله. ګرانو محصلینو، په دې درس کې مونږ او تاسې د کنیکټیو ټیشو یا د منظم نسج په اړه باندې خبرې کوو. مخکې د دې نه چې مونږ او تاسې کنیکټیو ټیشو وایو، مونږ او تاسې د اپیتیلیوم یا اپیتیلیل ټیشو په اړه باندې خبرې کړې وې. په اپیتیلیل ټیشو کې یا په اپیتیلیوم کې مونږ داسې ویلي وو چې اپیتیل نسج عبارت د هغې نسج څخه دی چې دوی د کورینګ آف آل باډي سرفیس وظیفه سرته رسوي، یا د بدن ټوله سطحه دوی پوښلې ده. او بل هم ویلي چې کورینګ آف آل باډي کیویټیز یا د بدن ټولې خالیګاوې د دوی په واسطه باندې پوښل شوي دي. او بل هم ویلي چې کورینګ آف آل باډي ټیوبز یا د بدن ټول تیوبانند ساختمونه چې د اپیتیلیوم په واسطه باندې پوښل شوي دي. او بیا موږ داسې ویلو چې دا اپیتیلیوم چې دا یوازې کورینګ نه کوي، بلکې دا ګلینډولر اپیتیلیوم هم دی. غدوات هم د دوی په واسطه باندې جوړېږي، نو ګلینډ فارمیشن هم د دوی اپیتیلیوم په واسطه باندې صورت نیسي. او بل موږ داسې ویلو چې د اپیتیلیوم دا حجرات چې دي دوی په خپل منځ کې سیلولیریټي لري. یعنې معنا دا چې د اپیتیلیوم هر یوه حجره چې ده د بلې حجرې سره کلک نښتې ده، د ټایټ جنکشن په شکل باندې. او تاسې وګورئ چې دا اپیتیلیوم نسج چې ده دا ټول کاملا د حجراتو څخه جوړ شوی دی. یعنې ټولې حجرې چې دي په خپل منځ کې بین الحجروي مسافه یا بین الحجروي مواد نه لري، او ټولې د حجرو څخه د اپیتیلیوم نسج جوړ شوی دی. اوس نن چې موږ او تاسې کوم نسج وایو چې د کنیکټیو ټیشو په نوم باندې یادیږي یا د منظم نسج په نوم باندې یادیږي، دا د منظم نسج یا د کنیکټیو ټیشو د اپیتیلیوم لاندې قرار لري. یعنې د اپیتیلیوم لاندې دا نسج چې تاسو ته ښکاره کېږي چې یو پراخه ساحه کې دی، دا د کنیکټیو ټیشو په نوم باندې یادیږي. اوس نو د کنیکټیو ټیشو او د اپیتیلیوم د نسج په منځ کې یو نازکه غشا پرته ده چې دا غشا د بیسمنټ ممبران په نوم باندې یادیږي، یا ورته موږ او تاسو بیزل لامینه هم ویلې وه. دغه غشا چې زه پې کرسر ګرځومه د خښتو په شانتې ساختمانونه چې لري، دا غشا د اپیتیلیوم د نسج او د کنیکټیو ټیشو د نسج په منځ کې یو مانعه ده. او دا غشا چې د بیسمنټ ممبران یا بیزل لامینه په نوم باندې یادیږي، دا په اصل کې یو اسیلولر ممبران دی یا غیر حجروي غشا ده. او د دې غشا په واسطه باندې د کنیکټیو ټیشو څخه ټول د ضرورت وړ مواد چې د اپیتیلیوم ته راځي. د مثال په ډول باندې د کنیکټیو ټیشو یو وظیفه دا ده چې دوی د سپورټینګ مسؤلیت په غاړه باندې لري. د چا سپورټینګ؟ د اپیتیلیوم سپورټینګ. د اپیتیلیوم سپورټینګ چې کنیکټیو ټیشو کوي د دغه غشا په واسطه باندې کوي چې د بیسمنټ ممبران په نوم باندې یادیږي. همدارنګه د دې کنیکټیو ټیشو یوه دنده چې ده ترانسپورټیشن دی، د غذایي موادو انتقال دی. د بدن ټولو برخو ته کنیکټیو ټیشو مواد انتقالوي، د وینې په واسطه باندې، د پلازما په واسطه باندې، که هغه اکسیجن دی، که هغه غذایي مواد دي، که هغه ګلوکوز دي، د کنیکټیو ټیشو په واسطه باندې انتقالېږي. اپیتیلیوم نسج ته هم غذایي مواد چې دي د لاندې کنیکټیو ټیشو څخه پورته انتقالېږي. نو دغه بیسمنټ ممبران چې ده یا بیزل لامینه چې ده چې د کنیکټیو ټیشو د اپیتیلیوم په منځ کې قرار لري، د دې کنیکټیو ټیشو په واسطه چې کوم ترانسپورټیشن صورت نیسي، هم اپیتیلیوم ته صورت نیسي، هم د بدن نور ټولو برخو ته د دوی وظیفه ده چې کنیکټیو ټیشو ترانسپورټیشن کوي. نو موږ داسې وایو چې کنیکټیو ټیشو چې یوه دنده یې د سپورټینګ وظیفه ده، بله دنده یې د ترانسپورټیشن یا د موادو د انتقال دنده ده، او بله دنده چې دا زموږ او ستاسو د بدن څخه د دفاع وظیفه ده یا ډیفینس دی. نو دوی په دفاع کې هم رول لري. او همدارنګه دا کنیکټیو ټیشو چې دوی د هیلینګ یا د ترمیم، کله چې یو زخم صورت نیسي دوباره هیلینګ هم د دې کنیکټیو ټیشو په واسطه باندې صورت نیسي. پرته دې څخه یو تر نورې ګڼ شمېر وظیفې هم لري. مثلا د کنیکټیو ټیشو چې دوی په کاسمیټکس یا په ښکلا کې هم رول لري، او همدارنګه مختلفې دندې دوی په واسطه باندې سرته رسیږي. نو موږ وایو چې کنیکټیو ټیشو یا منظم نسج چې دی دا همیش د اپیتیلیوم لاندې پروت دی، او د اپیتیلیوم او د کنیکټیو ټیشو په منځ کې یوه غشا پرته ده چې هغه د بیسمنټ ممبران په نوم باندې یادیږي. او کنیکټیو ټیشو داسې یو نسج دی چې زموږ او ستاسو د بدن
د ترانسپورټیشن مسولیت په غاړه لري. زموږ او ستاسو د بدن د مختلفو حجراتو د سپورټینګ وظیفه سرته رسوي. زموږ او ستاسو د دفاع یا د ډیفنس مسولیت د دوی په غاړه باندې دی، او د کاسمیټکس یا د ښکلا وظیفه هم د دوی په واسطه باندې لري، او د نیوټریشن یا د غذایي موادو د رسولو وظیفه هم دوی په غاړه باندې ده. همدارنګه د کنیکټیو ټیشو په واسطه زموږ او ستاسو د بدن سکلیټ هم جوړیږي چې وروسته به راشي چې بون یا هډوکي چې د دوی په واسطه باندې جوړیږي. همدارنګه کارټیلیج یا غضروف د دوی په واسطه باندې جوړیږي، او بلډ یا د وینې حجرات چې دوی په واسطه باندې جوړیږي. نو کنیکټیو ټیشو چې زموږ او ستاسو بخښنه غواړم، زموږ او ستاسو په بدن کې یو د ډیرو مهمو انساجو د جملې څخه دی چې د اپیتیلیم څخه وروسته یې موږ مطالعه کوو. اوس نو په اپیتیلیم کې موږ ویلې چې د اپیتیل نسج چې دی په خپل منځ کې سیلولیریټي لري، یعنې د حجراتو څخه جوړ شوی. خو کنیکټیو ټیشو داسې نه دی. د کنیکټیو ټیشو د حجراتو په منځ کې یو پراخ سپیس یا مسافه موجوده ده. د مثال په ډول باندې دلته یوه حجره ده د کنیکټیو ټیشو د فیبروبلاست په نوم باندې یادیږي. دلته بیا یو بله حجره ده چې د مایکروفاج په نوم باندې یادیږي. خو تاسې وګورئ چې د فیبروبلاست او د مایکروفاج په منځ کې ډیره غټه مسافه یا سپیس موجود دی. همدارنګه د مایکروفاج او د فټ سیل په منځ کې بیا یو سپیس یا مسافه موجوده ده، او د فټ سیل او د پلازما سیل په منځ کې بیا یو غټ سپیس یا مسافه موجوده ده، او د پلازما سیل او د ماست سیل په منځ کې یو سپیس یا مسافه موجوده ده، او د ماست سیل او د فیبروبلاست په منځ کې سپیس یا مسافه موجوده ده. نو د دوی حجرات چې د سیلولیریټي نه لري، یعنی دا نسج چې کاملا د حجرات څخه نه دی جوړ شوی، بلکې د دې حجرو په منځ کې یو سپیس موجود دی چې دې ته موږ انټرسیلولر سپیس وایو، او په دې سپیس کې یو تعداد مواد دي چې هغې ته موږ او تاسو انټرسیلولر سبسټینس وایو، یا ځینې خلک ورته ګراوند سبسټینس هم ویلی شي. نو دغه نسج چې دی د جوړښت له نظره د حجراتو څخه جوړ شوی دی، او د بین الحجروي موادو څخه جوړ شوی دی، چې دغه بین الحجروي مواد چې دي دا د انټرسیلولر سبسټینس په نوم باندې یادیږي. اوس نو موږ وایو چې کنیکټیو ټیشو د جوړښت له نظره چې دی داسې یو نسج دی چې د حجراتو او د بین الحجروي موادو څخه جوړ شوی دی. دې عکس کې تاسو وګورئ ډاکټر صاحبانو، موږ او تاسو د کنیکټیو ټیشو په اړه باندې مختصرې خبرې کوو. لومړی خبره موږ او تاسو دا کوو چې کنیکټیو ټیشو ته ولې کنیکټیو ټیشو وایي. وجه تسمیه د دغې نوم د ایښودو ځکه چې دوی د کنیکشن مسؤلیت په غاړه باندې لري. کنیکټیو ټیشو دی چې زموږ او تاسو د بدن ټول انساج د دې کنیکټیو ټیشو په واسطه باندې سره کنیکټ شوي دي یا وصل شوي دي. نو ځکه دې ته موږ او تاسو کنیکټیو شو. دوی د کنیکشن وظیفه سرته رسوي، دوی د سپورټینګ وظیفه سرته رسوي، داسې نورې وظیفې. د موقعیت له نظره یې که چېرې تاسې وګورئ کنیکټیو ټیشو د اپیتیلیوم لاندې موقعیت لري، خو د بدن په ټولو برخو کې کنیکټیو ټیشو شته دی او موجود دی. او د وظیفې له نظره یې که چېرې تاسې وګورئ، مخکې موږ ویلې چې دوی یو وظیفه چې د کنیکشن دی یا ارتباط دی، چې ټول بدن د دې کنیکټیو ټیشو په واسطه باندې یو د بل سره نښتی دی. بله دنده یې موږ او تاسې ویل چې دوی سپورټینګ کوي، زموږ او ستاسو د بدن استناد یا سپورټینګ د دې په واسطه صورت نیسي. او بله وظیفه یې موږ او تاسو ویل چې دوی زموږ په بدن کې د ډیفینس یا د دفاع وظیفه سرته رسوي، خصوصا د بدن د وینې د حجراتو په واسطه باندې چې دوی په واسطه باندې جوړېږي، که هغه سپین حجرات دي او که سره حجرات دي. بله وظیفه یې موږ ویل چې دوی د نیوټریشن یا د تغذیې وظیفه سرته رسوي، یا ټرانسپورټیشن ورته موږ او تاسو ویلی شو چې د سرو کرویاتو په واسطه باندې د ګلوکوز انتقال دی، د پلازما په واسطه باندې د غذایي موادو انتقال دی، د امینو اسیدونو انتقال دی، د پروتینونو انتقال دی، د اکسیجن انتقال دی. او همدارنګه موږ او تاسو ویل چې دا په کاسمیټکس یا د ښکلا کې هم رول لري، چې وروسته بیا موږ او تاسو خبرې وکړو. اوس که چیرې موږ او تاسو کنیکټیو ټیشو د هیسټوجینیزس د نظره وایو یا د جوړښت د نظره چې دغه کنیکټیو ټیشو څنګه منځته راغلی، نو لومړی موږ او تاسو وایو چې کنیکټیو ټیشو یا منظم نسج دی دوی د میزان شیم نه منشأ اخلي. دې ته موږ او تاسو میزانکایمل سیل هم ویلی شو. میزانکایمل سیل یا میزان شیم چې شی دی دا د کنیکټیو ټیشو د امبریونیک پیریود د میزوډرم څخه منشأ اخلي.
یعنی معنا دا چې دا میزانکایمل سیل چې دوی په اصل کې د ایمبریونیک پیریود 3 طبقې چې اکټوډرم ده، میزوډرم ده او انډوډرم ده. دا میزانشیم حجرې چې دوی د میزوډرم څخه منشأ اخلي. نو د منظم نس ټول شکلونه چې دي څومره چې د منظم نس شکلونه په مختلفو شکلونو که هغه لوز کنیکټیویټي شي که هغه ډینس کنیکټیویټي شي که هغه ریګولر ډینس کنیکټیویټي که ایریګولر ډینس کنیکټیویټي شي چې وروسته موږ تاسو ته راشي د منظم نس څومره شکلونه چې تاسو ګورئ ټول به د میزانشیم څخه منشأ اخلي. او میزانشیم په داخلي رحمي ژوند کې د چا نه منشأ اخیستی؟ د میزوډرم نه منشأ اخیستی ده. او موږ تاسو وایو چې میزانشیم څه شی دی؟ میزانشیم د منظم نس لومړنی یا پرایمیټیو رشیمی نس دی، یا میزانشیم چې دی دا د منظم نس ابتدایي یا رشیمی نس دی چې د میزوډرم څخه منشأ اخلي. نو موږ وایو چې کنیکټیویټي شي چې دوی په اصل کې د میزانشیم څخه منشأ اخلي، خو میزانشیم چې دی دا د میزوډرم څخه منشأ اخلي. دی جوړښت کې تاسو وګورئ موږ او تاسو د کنیکټیویټي شو په سټرکچر یا په ساختمان باندې خبرې کوو چې دا کنیکټیویټي شو د سټرکچر یا د ساختمان له نظره د چی څخه جوړ شوی دی. وګورئ ډاکټر صاحبانو کنیکټیویټي شو د جوړښت له نظره د دوه شیانو څخه جوړ شوی دی. لومړی موږ وایو چې کنیکټیویټي شو د سیلز یا د حجراتو حجرات څخه جوړ شوی دی، یعنی کنیکټیویټي شو چې په ډېر اندازه باندې حجرات یا سیلز لري. او دوهم موږ وایو چې د حجراتو په منځ کې یو تعداد بین الحجروي مواد موجود دي چې هغې ته موږ انټرسیلولر سبسټنس هم ویلی شو یا ایکسټرا سیلولر میټریکس ورته هم موږ تاسو ویلی شو. لومړی موږ تاسو حجرات وایو. حجرات د کنیکټیویټي شو چې دي ځینې فکس حجرات دي، ځینې موبایل حجرات دي. د مثال په ډول باندې د فیبروبلاست په نوم باندې یو حجره لري کنیکټیویټي شو چې دا د فکس حجرو په نوم باندې، یعنی دا غیر متحرکه ده، دوی حرکت نشي کولی، دا ساکنې حجرې دي. بل یو حجره د کنیکټیویټي شو موږ پیژنو چې د مایکروفاج په نوم باندې لیږي چې دا یو متحرکه یا موبایل سیل ده، هغه یې فکس حجره او دا یې موبایل ده. بل یو حجره موږ د پلازما سیل په نوم باندې لرو چې دا هم یو موبایل سیل ده. بل حجره موږ د ماست سیل په نوم باندې لرو دا یو فکس حجره ده. بل حجره د فیریسایت په نوم باندې موږ تاسو چې دا هر یو حجره موږ تاسو ته وروسته تشریح کیږي مفصلا. بل حجره فیټ سیل په نوم باندې لرو یا اډیپوسایت په نوم باندې چې دا هم یو فکس حجره ده. او بل حجره موږ د لیوکوسایت په نوم باندې لرو چې دا یو موبایل سیل ده. نو معنا دا چې کنیکټیویټي شو چې دی یا منظم نس د ساختماني سټرکچرل نظره د حجرات څخه جوړ شوی چې دا حجرات په دوه ډوله دي چې یو قسم حجرات فکس حجرات دي او یو قسم حجرات چې دي موبایل حجرات دي. همدارنګه د حجراتو په منځ کې یو تعداد مواد موجود دي چې هغې ته موږ ایکسټرا سیلولر میټریکس وایو چې دا ایکسټرا سیلولر میټریکس د جوړښت نظره د دریو شیانو څخه جوړ شوي دي چې اول ته موږ فایبرز وایو. فایبرز یا تارونه یا الیاف ورته موږ تاسو وایو. الیافي په درې ډوله دي. یو ډول ته موږ وایو کولاجن فایبر، یو ډول ته موږ وایو ریټیکولر فایبر، یو ډول ته موږ وایو الاستیک فایبر چې دغه هر یو فایبر به موږ ته مفصلا په راتلونکي سلایډ کې تشریح شي. دوهم ساختمان چې په ایکسټرا سیلولر میټریکس کې دی هغې ته موږ وایو ایمورفس ګراوند سبسټنس. ځینې وخت ورته موږ تاسو ایمورفس مټیریل هم ویلی شو، ځینې وخت ورته موږ بې شکله ماده ویلی شو. د کنیکټیویټي شو په بین الحجروي مسافه کې یو تعداد مواد پراته دي چې بې شکله مواد دي. ایمورفس معنا بې شکله، یو معین او خاص شکل نه لري بلکې د مختلفو شکلونو څخه جوړ شوي د جل په شانتي یو ماده ده چې وروسته موږ تاسو په مفصلې خبرې وکړو. او دریم ساختمان چې په انټرسیلولر سبسټنس کې قرار لري هغه د ټیشو فلویډ په نوم باندې یادېږي یا د نسجي مایع په نوم باندې یادېږي چې دغه نسجي مایع چې د بې شکلې ماده او د کولاجن فایبر په شاوخوا کې د پلازما په شانتي ماده ده چې پرته ده او بالاخره په دغه شکل باندې کنیکټیویټي شو چې جوړ شوی دی. په دې عکس کې تاسو څخه ښکاره کیږي چې یو انډیفرنشیټډ میزانکایمل سیل پرته ده. دغه انډیفرنشیټډ میزانکایمل سیل چې ده د میزوډرم څخه منشأ اخیستې، یعنې د میزوډرم څخه جوړه شوې ده. دغه انډیفرنشیټډ میزانکایمل سیل زموږ او ستاسو په بدن کې دوه قسمه حجرات جوړوي چې یو ته یې موږ او تاسې وایو فکس حجرات یا ثابت حجرات دي، او دغه فکس حجرات یا ثابت حجرات چې دي فکس سیل ورته موږ او تاسو ویلی شو. او یو قسم حجرات دي چې هغې ته موږ او تاسو موبایل سیل ویلی شو یا متحرکه حجرات ورته موږ او تاسو وایو. ام او بی یعنی موبایل
یا متحرکه. فکس حجراتو کې دلته مونږ تاسو ته حجره ښکاره کیږي د کانډروبلاست په نوم باندې. کانډروبلاست هغه حجرې دي چې وروسته د دوی په واسطه باندې غضروف یا کارټیلیج جوړیږي او پخو حجرو ته مونږ تاسو کانډروسایت ویلی شو. کانډروسایت د انډیفرنشیټډ میزانکایمل سیل څخه منشأ اخلي او دا د کنیکټیو ټیشو یوه فکس حجره ده، یعنې ثابته د حرکت نشي کولی. بله حجره یې موږ د اډیپوسایت په نوم باندې وایو چې اډیپوسایت ته موږ فټ سیل هم ویلی شو. شحمي حجرات دي او دا په اصل کې د کنیکټیو ټیشو فکس یا ثابت حجرات دي. بله حجره یې د فیبروبلاست په نوم باندې یادیږي چې د فایبرز د جوړېدلو مسؤلیت د دوی په غاړه باندې دی او دا هم په اصل کې د کنیکټیو ټیشو یو فکس حجره ده. بله حجره یې د میزوتیلیل سیل په نوم باندې یادیږي چې دا د کنیکټیو ټیشو یو فکس حجره ده او د میزوتیلیوم په نوم باندې انساجو په واسطه باندې جوړیږي. بله حجره یې د اندوتیلیوم په نوم باندې ده یا اندوتیلیل سیلز ده چې دا د کنیکټیو ټیشو یو فکس حجره ده او د رګونو په جوړېدلو کې دوی رول لري او بالاخره دوی په واسطه باندې انجیوجینیزس یا د رګونو جوړېدل صورت نیسي. او بله فکس حجره د اوسټیوبلاست په نوم باندې یادیږي چې دا د هډوکو د خامې حجرې په نوم باندې یادیږي او کله چې پخه حجره شي دې ته موږ اوسټیوسایت وایو. پورتنۍ ټولې حجرې ډاکټر صاحبانو د انډیفرنشیټډ میزانکایمل سیل څخه منشأ اخلي او د کنیکټیو ټیشو مهمې حجرې دي. په لاندې شکل کې تاسو ته ښکاره کیږي د کنیکټیو ټیشو موبایل سیل چې د هیموپویټک سټیم سیل څخه منشأ اخلي. دغه موبایل سیل چې د هیموپویټک سټیم سیل څخه منشأ اخلي یو شکل یې د بی لیمفوسایت په نوم باندې یادیږي چې دا به په پلازما سیل باندې بدلیږي. یو شکل یې چې د ریډ بلډ سیل یا د سرو کرویاتو په نوم باندې یادیږي. همدارنګه سپین کرویات د دوی په واسطه باندې جوړیږي چې د مونوسایت په نوم باندې یادیږي چې دا د ماکروفاج په نوم باندې هم یادیږي او بیا په اوسټیوکلاست په جوړېدو کې هم رول لري چې وروسته په مفصلې خبرې وکړو. یو شکل د دوی حجرو چې د ماست سیل په نوم باندې یادیږي او همدارنګه بل شکل د میګا کریوسایت په نوم باندې یادیږي چې د پلاټلیټ په جوړېدو کې رول لري او په سپینو کرویاتو کې یو شکل د نیوټروفیل په نوم باندې یادیږي. یو شکل حجرات د ایزینوفیل په نوم باندې یادیږي او یو شکل حجرات د بیزوفیل په نوم باندې یادیږي چې دغه ټولې حجرې د کنیکټیو ټیشو چې دي دا د موبایل سیل په نوم باندې یادیږي. نو په همدې خاطر باندې موږ تاسو وایو چې کنیکټیو ټیشو یا منظم نسج چې دی دا د دوه قسمه حجرات درلودونکی دی چې یو قسم حجرات موبایل سیلز دي او بل قسم حجرات چې دي دا فکس